د بوري په تاریخي ښار کې د مکتب سره تعلق لرونکي هماشومان ځوانان کوم چې نن دنیا ته د لاریون له لارې دا خبره څرګنده کړه چې موږ د بوري په خاوره باندې امن غواړو او د ناترسه ظالمانو انسانانو له طرفه شهید کړل سوي اسرار خان کم سی لوستون کیو هغه ته یو څو شعر ډالۍ کوم. یې ټول وطن په وینو رنګ دی، هر یو ښار زموږ نن رنګ دی. ټول وطن په وینو رنګ دی، هر یو ښار زموږ نن رنګ دی. په پوره دنیا دی امن، په پوره دنیا کې امن. د پښتون په وطن جنگ دی، ټوله ورځ اغواګردی ده، ټوله ورځ اغواګردی ده. ټول ولس له جنګه تنګ دی. مکتب هغسی تاله دی، مکتب هغسی تاله دی. نن قلم نیولی زنګ دی. ماشومان مو جاهلان سو، ماشومان مو جاهلان سو. نوی نسل مو بیلاری، مشت نور امن پکار دی، مشت نور امن پکار دی. یی په مکتب کې مو قیامت دی، په مکتب کې مو قیامت دی. شهیدان مو ماشومان سو، ای ناترسه فرعونیانو، ای ناترسه فرعونیانو. زموږ ټول کورونه وران سو. جنگ پردی و جنگ د بل و، جنگ پردی و جنگ د بل و. او تبا زما ځوانان سو، او تبا زما ځوانان سو. بس دی نه دی وژل کیږي که بچی او که مزوان دی. مشته نور امن پکار دی، مشته نور امن پکار دی. بس اعلان کوو دنیا ته، نن اعلان کوو دنیا ته. مشته نور امن پکار دی، مشته نور امن پکار دی. التجا کوم باچا ته، مشته نور امن پکار دی، مشته نور امن پکار دی.